Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. De Tibkhana Dar-e Umar razillahu ta'ala tamam khadimano karkunano ta muhibino ta salamuna. Katun ko ustasu da taun da barakata nan de Tibkhana Dar-e Umar razillahu ta'ala zair ihtimam taqriban de 600 aga yatiman aw kunde be sahara mashumano ta kapde aw pezar aw da qashani da akhtar kharcha melaw shwa chikam bilkul be sahara aga de bal chala stanasu. الحمدلله د تیمخانه در عمر زله دان چې کوم محبین دي چا وسره د زکات په مت کې تاون کړي چا وسره پترانی په مت کې تاون کړي چا په بل انداز کې د محبت اظهار کړي دي د تیمانو د لپاره چا چرته څه کپړې را لګلې دي پیزار را لګلې دي الحمدلله ستاسو مهنتونو نن زیونی وو دا تاسو ګور یو څو کسان داسې موږ راغستې په کیمرې کې نورم نه دي راغستې لکه لګم تی راغستې او ډیر پاتې دي چا هغه ستاسو محبتونه د دې یتیمانو د خوشحالۍ سبب نن وګرځیدم په دې موقع باندې زه ټولو هغه خادمانو ته او کارکونانو ته او کوم کسانو چې زموږ سره په ملک دننه ملک نه بهر تعاون کړی دی الله دې د هغې د تعاون د خپل رضا سبب وګرځي او ستاسو خپل خاندانونه اولاد دې الله داسې حالاتونه وساتي او دا ډېر زیات عظیم کار دی ماشومان له خوشحالي ورکوي تاسو وګورئ دا ماشومان څومره خوشحاله دي او څومره په سور کې دي نن دا څه ستاسو هغه لږ لږ تعاون دی د ډېرو ماشومانو د خوشحالۍ سبب وګرځېده زما د زړه نه دا دعا ده موږ سره داسې الفاظ نشته دی چې په هغې باندې موږ ستاسو شکریا ادا کړو خو د زړه نه هم دا دعا ده چې الله رب عزت تاسو له د دې بدلې په دنیا او په آخر په دواړو باندې درکړي او تاسو چې کوم محنت کوئ کوم تعاون کوئ ستاسو د یوې روپۍ به موږ د قیامت په ورځ باندې ذمهوار یو تاسو له به د دې حساب کتاب موږ درکوو د الله په دربار کې الله دې وکړي چې موږ هم په اخلاص او استقامت سره دا کار وکړو زموږ خادمان او کارکنان چې څونه دي هغې ته هم د الله اخلاص او استقامت نصیب کړي ډېر عظیم کار دی اصل کې د یتیم کفالت دا د جنت ضمانت هم دی او د نبی له سم ملګرتیا هم ده الله دې موږ او تاسو ته دا ټول خواږه په دنیا او په آخر دواړو کې وښایي چا چې دننه مخکې د یتیمخانه دار عمر رضی الله تعالی عنه سره په کم انداز کې د مینې محبت اظهار کړی الله دې ولا په سخت ځای کې په کار راولي الله دې د ملک پاکستان سمیت د ټول اسلامي نړۍ حفاظت وکړي یو جهان مننه زموږ د اختر ټولې خوشحالۍ ټولې مبارکۍ نه د هغه چا په نوم کوم موږ چا چې د یتیمانو سره تعاون کړی په کم ځای کې کړی دی ملک کې کومه حصه کې کړی دی الله دې د هغو د تعاونونو د خپل رضا سبب وګرځي زموږ ټولې خوشحالۍ دي هغه ستاسو په نوم یو تاسو ته دي د واړه اختر خوشحالۍ مبارک شي او ستاسو څونه عبادت چې تاسو کړی الله دې قبول او منظور کړي جزاکم الله خیر دا ځلې راوړه زموږ چمچا خوشحالۍ اخترا ولی خپای کنا حس ناراض اخترا زان سرا دا زلی راوڑا زمون چمچا خوشا لئی اخترا زان سارا را دا خو منم چه انقلاب دای بی خون بی خیر تا بول منزم پا میلان دو زرگی اخترا ایرمو دا وشوا چی نراز زمون کلی تا ایرمو دا وشوا چی نراز زمون کلی تا ولی خپای کن حسی نراز اخترا